بسم الله الرحمن الرحيم عزت مندو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې الحمدلله د صوبایي حکومت او د پاک پوج په تعاون سره کم اقدام چې شروع شوی دی تعلیم سب کې دی دا یو احسن اقدام دی او موږ په دې اقدام باندې د صوبایي حکومت او د پاک پوج انتهایی ډیر مشکور یو او موږ هغو ته یعنی خراج تحسین پیش کوو خصوصا کور کمانډر صاحب ته او زموږ دلته برګیډیر صاحب ته نور ټول مشرانو ته موږ په دې باندې یعنی خراج تحسین پیش کوو د هغې شکریا ادا کوو یقینا تاسو ته به معلومه وي چې یعنی تعلیم دا یو رڼا ده او کله چې سکولونه آبادي مدرسې آبادي نو دغه ماشومان به د نشو او دغه ماشومان به د غلا غلطو او د ډاکو نه بچي نو زما خصوصا د ټول باجوړ قوم ته دا اپیل دی چې په دې اقدام کې یعنی د صوبایي حکومت او د پاک پوج سره تاسو شانه بشانه ودرېږئ او خپل بچي د سکولونو ته راولئ زه تاسو نه دا هیله لرم چې انشاءالله العزیز په دې اقدام باندې به تاسو ټول قوم مکمل تعاون وکئ زه په اخره کې بیا دعا هم کوم او شکریا هم ادا کوم چې الله تبارک وتعالی دې پاک پوج له خصوصا کور کمانډر صاحب په دې اقدام باندې اجر عظیم ورکړي.